خبری کمی کوا خو محترمی کوا خبری کمی کوا خو محترمی کوا ستا اصلیت سرگندی خبری سمی کوا ستا اصلیت سرگندی خبری سمی کوا پچا باور مکوا مد چاتا می کوا پچا باور مکوا مد چاتا می کوا اول کابیر کدا ټول بیا ورلا جمی کوا اول کابیر کدا ټول بیا ورلا جمی کوا او سر حقیقت موایا لگی کند می کوا شیرون دی وی چی چی دا چا سر دی سمر محبت وی دا حقی نسیوا درد وزیت وی چی دا چا سر دی سمر محبت وی دا حقی نسیوا درد وزیت وی او د عزت او ذلت هیڅ پروا و نه کړې دواړه واکې د الله رب العزت وي او د بل غم باندې بچر ته خوشحال نشي چې پچا کې سړیتوب او انسانیت وي او چې روان د خوږ نبی په لاره څوک وي پروا نه کړې تکلیفونه کراهت وي خالق ماب میکڑے پسی دخت و بگار یا مزو خالق ماب میکڑے پسی دخت و بگار یا مزو پا گناہونو کی لط پت یم خطاکار یا مزو او دازم انم چی ما بیشمیر گناہونو کڑی رحم پا ما اکڑے دا رحم طلبگار یا مزو او ناپرمانی می تل دا مور او ہم دا پلار کڑی دا وس پرخ پیمانا چی وحلی ازار یا مزو او تل می دخل کو د خودن عبادت کړي دے تل می دخل کو د خودن عبادت کړي دے پخپل دربار کې قبول کړي ریاکار یم زه او هر وخت په غم کې د دنیا یم هیڅ پروا نه لرم هر وخت په غم کې د دنیا یم هیڅ پروا نه لرم د اخرت غم را سره کړي ناقلار یم زه او یم امتی د محمد او ستا بنده یم تا پیدا کرده پناما باندی اصرار یا مزو غزل لی چی مین که پیسا خدا کم ای وقی سخدا مین که پیسا خدا کم ای وقی سخدا جوان خده که مرگ خده کم حادیث خدا جوان خده که مرگ خده کم حادیثه خدا او ته په ما ریختیا مین او دا وسوسه خدا ته په ما ریختیا مین او دا وسوسه خدا او ګوره د نیکۍ کار کې ډېره تلوسه خدا او زار دې د خندا شمه ګلی ستا غوسه خدا او ستا غالب بې زیرا ځي ستا دغه کوسه خدا اخری غزل وی ما رومانی غزل لی وی چه وی کتل پشا لالا شنش ود خندا لالا وی کتل پشا لالا شنش ود خندا لالا او زار ی دوا دیش ما را ل واپس بیا لالا زار یه دوا دیش ما رالا واپس بیا لارا او لگا شان مسکیش و او وی اکڑا دا لارا او راش زن کدن می ده دغا دا بس سا لارا راش زن کدن می ده دغا دا بس سا لارا او چا باندی باور نکوم هر چا نو پا لارا او ننگ دا ظلمو ختم شو پیغلو نحیا لارا بنامه